د مشورت لوی جرګې په غوښتنه د طالب بندیانو خوشی کولو په اړه د ولسمشر غنی، حامد کرزی، امر الله صالح او پاکستان غبرګونونه دا چې دوی څه ویلي دا هر څه په دغه ویډیو کې وګورئ او مینه ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ. ولسمشر غنی وایي د لوی جرګې د پریکړې پر بنسټ به د 400 طالب بندیانو د خوشی کولو فرمان لاسلیک کړي. ولسمشر غنی نن د سولې مشورتي لوی جرګې په وروستۍ ورځ په اختتامیه وینا کې وویل چې روانه جګړه یوازې د خبرو پر مټ پای ته رسیدلی شي، نو طالبانو ته پکار ده چې د جرګې پریکړې ته په درناوي او اوربند وکړي. د ولسمشر په خبره جرګې پریکړه کړې چې افغان حکومت باید د سولې د خبرو مخ ته بیولو لپاره د طالبانو 400 بندیان خوشي کړي او دی به د دې زندانیانو د خوشي کېدو فرمان لاسلیک کړي. پخوانی ولسمشر حامد کرزی او زلبیا له طالبانو وغوښتل چې له جګړې لاس په سر شي او د خپل هیواد د سوکالۍ لپاره سوله وکړي. پخوانی ولسمشر نن د سولې په مشورتي لویه جرګه کې د خبرو پر مهال وویل چې دلته روانه جګړه یوازې د افغانانو د تباهۍ او بربادۍ جګړه ده، نو طالبانو ته پکار ده چې له فرصته په استفادې له افغان حکومت سره خبرې وکړي او په صادقانه توګه د جګړو د ختمولو لپاره لاس په سر شي. د ولسمشر لومړی مرستیال امر الله صالح د سولې مشورتي لویې جرګې د هغه پریکړې په اړه چې حکومت ته د 400 طالب بندیانو د خوشي کولو مشوره ورکوي لیکلی دی چې د 400 طالب بندیانو د خوشي کولو پریکړه یو تریخ تصمیم دی. صالح د ولسمشر غنی له خولې پر خپل ټویټر لیکلی دی چې دا یو تریخه پریکړه ده چې 400 طالب بندیان خوشي کړو، خو زه دغه کار د خپل ولس د هغې پریکړې په اساس چې لویه جرګه کې یې وکړه ترسره کوم. صالح د ولسمشر غنی خبرې راخیستې دي او لیکلي دي چې د 400 طالب بندیانو له خوشي کېدو وروسته د طالبانو نوبت کېږي چې د خبرو میز ته کښېني او اوربند وکړي. د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی محمد صادق خان پر خپله ټویټر پاڼه د طالب زندانیانو د خلاصون په تړاو د مشورتي لویې جرګې له پریکړې هرکلی کړی دی. هغه لیکلي سولې ته د رسېدو لپاره افغان حکومت یو نیک او ستر اقدام واخیست. قدرمنو کتونکو، تاسو د دغو درې واړو دولتي چارواکو دغه نظریات او خبرې څنګه ارزوئ؟ په همدې اړه مو نظرونه په کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ.